قدی متنو دا حلقی و میری دل تراغلی رو جوا ما زیگر کرا غیوی چی ما ستاسو بیان واری دو پدی دل و جماعتنو دی رد کردی و زمان دیر خوخ شو ما ایزکی دیشی سسڑی با دو آبیانو سر ورانی خو دا وز دا جماعت المسلمین نو خلکت دا دوی گینی دی دا دی دل و سر وران دی نو دا با مطلق تفرقی خلافی کن گوروی دا امت دا سلور مذہبون جوڑ شلو دا امت که تفرق دا ہو بس تفرق خود مشرکین و کار دے دا دی دا پی پوی شم دی تکو کجا سڑے خو سم نو دی دا پا دا جماعت المسلمین ندی میں تا کم زین راغلی ویزا پا متنون راغلی ما دا آغی حلقی دا جماعت المسلمین امیری نو ما ورطه ای توزه پوری ده اختلاف عملی و عقیده بی فرق نشه که وده دا خود چه که منع ده عقیده که اختلاف منع ده پا عمل که خود جرم نده نوی دا حنفیت و دا شافعیت و مالکیت و دا خود سر ثابت ندی ده دا لویه تفرقه ده دی دین که جوڑه شوی ده نو دا غٹیم که سو کم ما سر نو چه ریکارد می تکڑه وی خود من دو پا دو ناس مای خدا سے وہ کچھ زتم زانتے ہو دعوہ کی دے انہوں کی ایک دا زبین کی ایک دا متین ثابت کا ذہن ثابت ہو تس شئی ویزا مسلم ایم میں مسلمان ایم مسلمان نہیں میں مسلم ایم دیر جاہل دی پورا خردی تورتے مسلمان ایم نا نا مسلمان بنوئے مسلم بوئے الگ تا پختونی کا عربی مسلمان نا مسلم مانا رکھا نا دوم را احمق دیوی نا نا مسلمان قرآن سنت کی نشتہ دے مسلم را گلے مسلم یم اخو مسلمان نیم اخو مای مسلمی صرف مسلمی که حنیفی مسلمی وینا صرف مسلمی مستا دا دعوه شو چه تا صرف مسلمی وزا ما دا دعوه دا چه زا حنیفی مسلمی صحیح شو نور خو احمق دی خردی با دی خو نور نپوی دل چه دی کم خوارانا لارا کانا ما وی صحیح دا مای زما دعوه دا زه حنیفی مسلمی ما کان ابراهیم و یهودیم ولا نصرانی ولیکن کان حنیفا مسلما اگه حنیف مسلم و زم حنیف مسلمی ما او تا دا ابراهیم علیه السلام پا دین نی پا ملت پانی زکر تا صرف مسلمی و اگه حنیفی مسلم دل تا سڑی تو بونا شروع کنه نا نا اوی اخو یوشان آخو یوشان حنیفیت دیو دا بلشان حنیف ما یوشان و بلشان پکی نشتا دی زده امام بو حنیفه رحمت اللہ علی مقلد امام اغا تا بو حنیفه زکوائی چی دی لازم الحنیفیتو اغا حنیفیت چی کم حنیفی ابراہیم علیہ السلام اس فرق نشتا دی او مغا حنیفیت دی بل پکی چارا ہو او مای نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی انما بعثتو علی الحنیفیت استمحا زم بعث پا حنیفیت یم نما از حنیفی مسلمیم زده نبی علیہ السلام پا دینی ما تفرد چا پا دین را غلی تفسر داغ پا دینم نی آلا با داغ پا دینی چه حنیفی زانتا ہو اسی حنیفیم در شرم ننشوی ده آغا حنیفیم زانتا نوی فزد کرا غلی ما ایتا صرف مسلم منافق تویل کی قالت العراب و آمننا بل قول و اسلام منافقین تووی چه مسلمین یای خو مومینین نی ما ایتا دا منافقین و نی مسلمین و نی خو مومینین و نی ما توی دا خو بتا حنیفی دا پارا ثبوت پیش کنو دا شافعی و مالکی و حنبلی دی دا پارا سا دلیل دی میں پردی جنگون از ما کور تا مر اولا زا چا تا شافعی نا دا تا پوسو زا حنیفی ما و دلیل می در کدر بیا روٹای تا می سار نشا لارم بل چر تا تلی و زمای و دوست تا تلی آقا بیا ما توی چیر ما زکر روٹای و سر و نخوانا چی دا رو جماعتی که دی وخی رو دا مذبوحی دا مشرکینو دی دا مونتا حلالی ندی چوی خرو زکا میرو تیوانا خوڑا بس او دوی دا قیدم دا زمایو شاگرد دیغا دا دیو مخفی اجتماع تورغلیو دا سی خصوصی اجتماع دا جماعت المسلمین مشر مسود داکتر مسود چکم دی آغا انگلینڈ کے ناس دی دویش در اشکالا کی گی پاکستان کی دا تنظیم شروع دی او سا پوری پاکستان پستر گونا دی لدلی او دا انگلینڈ ندوی تا پا تلیفون بانی تربیور گئی نو آغا بے دلتا دے ہر زلع دا پار دوی و امیر لری نو آغا امرائی را غندو سا خاص یو مخفیز دا پاکستان فوجیانو کی دنن یو زیکر دا شوراو زما یو دوست شاگرد میں دے ویچی زم چاپا کی دعوت کرما پا جماعت المسلمین میں رشتہ دارو ویزیم بوت لما ویچی کیناسو تقاریرو شو
نو دې کې دوه کسانو او داسې تور بس بد شکل غوندې وو او داسې چنټې یې مچولې وې ګرنیټونه یې ځان پورې تړلې وو د امیر بیان وکړ چې مونږ مسلک ته د داسې قربانۍ والا ځوانان په کار دي چې دوی ټول عمر دین ته وقف کړی دی او دوی ته چې مونږ کله هم ویلي دي چې فلانی نفر شوټ کوي نو دا د شوټ کولو والا دي دا دا دي دا دي نو هغه کس زما شاګرد چې دی هغه ډېر سیاسي سړی هم دی هغه ویوې چې روټۍ ټیم راغی نو زه دې فدایانو ته ورنږدې شم دا دوی کې چې قربانۍ والا وو دې ته په کاسه مې ځان برابر کړ روټۍ خوړه سبزي خوړه او دا غوښې نه خوړې وی مور ته چې دا فرای کنه هغه خپله روټۍ کې هم نه خوړې وی مونږ ته د انګلینډ نه امیر صاحب ویلي چې پاکستان کې د غوښو سره احتیاط وکړئ دا د مشرکینو مذبوحې دي دا تاسو ته حلالې نه دي نو دا مونږ نه خورو مونږ باندې امیر صاحب بندي کړي وی ما ورته وی چې بیا به یې مونږ هم نه خورو که نه وی نه نه تاسو خو یې خورئ تاسو ته پروا نه کوي مونږ باندې دا شیانو پابندي نه وي نو دومره پورې هغه پاکستان دا ټولو خلکو ته یقیني مشرکان وایي او د دوی حلاله مرداره ګڼي ډېر احمق وکړه خلک